د افغان سولې لپاره د امریکا استازي او زلبیا د سیمه هیوادونو په سفر راوتلې. زلمی خلیزاد داسې مهال کابل ته را رسیدلی چې د امریکا په مشۍ د سولې هڅې تر اوسه ملموسه پایله نه لري. خلیزاد کابل کې له ولسمشر غنی او ډاکټر عبدالله عبدالله سره هم لیدلی دي. خلیزاد له ولسمشر غنی سره کتنه کې ویلي متحده ایالات ژمن دي چې د افغان دفاعي ځواکونو لپاره هر کال 3.3 میلیارده ډالر مرسته برابره کړي، هغه څه چې باور کېږي د افغان دفاعي او امنیتي بنسټونو پایښت تضمینولی شي. د خلیزاد له لوري هم دارس په هغو لاسته راوړنو هم ټینګار شوی چې افغان حکومت یې د ساتلو لپاره ځان ژمن بولي. دا لاسته راوړنې په ټوله کې د ولسواک نظام پرته ناشونې ښکاري. له بل لوري د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې ویل شوي چې زلمی به له افغان حکومتي مشرانو سیاسینو سره کابل کې په سیاسي جوړجاړي هم خبرې اترې وکړي. اگر امریکایی ها خواسته باشند که نتیجه ایزی گفتگوها ایزی سفرها داشته باشند، باید التماتیم جدی به دو طرف صادر کنند و تقاضای بسیار جدی رو کنند. در غیر از او این بازی همچنان بدون نتیجه ادامه پیدا می کند. امریکا حدث پیل کردی چه طالبان و افغان حکومت ترکیه پا میز دیو سیاسی جورجاری پر سر توافق تا و حدث بی. خود طالبانو پا دی کنفرانس که خپل گدون مشروط کرده چه ووس لناکامی سر مخده. په امریکا نیوکه دي چې د سولې له پروسې سره مسؤلانه چلند نه کوي او نه هم په ښکېلو اړخونو فشار راولي. متاسفانه ډاکټر زلمی خلیزاد در قضایای 20 سال گذشته و پیشتر از او نقش داشته، رول داشته و در مشوره های غلط و بر اساس طرحهای ناقص ډاکټر زلمی خلیزاد افغانستان به این بوران رفته و تصامیمی را که در امریکا گرفته شده بر مبنای معلومات های غلط خلیزاد متاسفانه باعث تصامیم غلط و اقدامات ناشایسته امریکا و دولت مردان شده. طالبان په هغو ژمنو له امریکا خوابدي دي چې په خپل وخت ونه وتل او دغه راز په تړون کې په هغه مواردو عمل ونه کړ چې بندیان به ازادیږي او له تور لیست څخه به د طالب مشرانو نمونه لرې کیږي. په یو داسې بې باورۍ کې خلیزاد قطر کې د طالبانو لیدو ته ورځي، خو دا ځل به پایله څه وسي. د ښاغلي خلیزاد سره ټول د امریکا د متحده ایالاتو د ټولو اړوند ارګانونو مسؤول چارواکي په دغه سفر کې همغږي دي، همسفره دي، سیمې ته راځي او دوی هڅه کوي چې ځای په ځای باندې مسایل مطرح کړي، ځای په ځای باندې مسایلو ته د حل لاره پیدا کړي. خلیلزاد صاحب تیر هم سوزلي سفرونه وکړل او خپل کوشش یې کړی دی، خو دا ځل کوم سفر چې دی که چېرته دوی په عملي ګامونه پورته نه کړي د سولې پر وړاندې، دا به هم بې معنی سفر وي. خلیلزاد به د طالبانو افغان حکومت مشرانو سربیره پاکستان ته هم لاړ شي. په پاکستان نیوکه دي چې امریکا ته اډې ورکوي او له دې اډو به افغانستان او سیمه کې تاوتریخوالی په نوې بڼه دوام پیدا کړي.